د ژوند پړاونه کلا کلا یا ډیر کلا شګلن وي، خو مه پرېږدئ چې ارمنې کورنۍ د لوږې او غریبۍ له ستونزو سره مخ شي. راځئ چې د خپلو مرستو له لارې د غریبو، بېوسو او کونډو ښځو د لاسنیوي لپاره د هیلې له خیریه ټولنې سره مرسته وکړو، تر څو یې په اړمنو او مستحقو کورنیو وویشي. تاسو کولی شئ خپلې مرستې اړمنو کورنیو ته د دغه اکاونټ له لارې ورسوئ. زموږ د اکاونټ نمبر دی افغانستان انټرنیشنل بانک، اے آی بی بینیفیشری هیلا فاونډیشن، سویفت کوڈ اے ایف آئی بی اے ایف کے اے، اکاؤنٹ نمبر 0503002048 دیاری کشمیر دا 0200501. دہیلی خیریہ ٹولنہ.